رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا وبالقرآن والحديث قدوة وإماما وبأبي حنيفة مسلكا ومذهبا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سآته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. ما سلطنت بکو چی جانان فروختم ما سلطنت بکو چی جانان فروختم موری حقیر راب سلیمان فروختم. درود الشريف. اللهم صل وسلم كما تحب وترضى. زمائزانو نن 11 جولائی 2025 مهدلتا جامع مسجد بیت المعمور کراچی کی گجمیر اجتماع بنسبت راجم کم بیان چستا سورا گنا رواتا آغا پدی موضوع چه دنیا کی دو انسانان داسی تیر شویدی چه دا آغوی موت دا آغوی مرد بڑیر عجیب طریقہ بان او دی کی دا اللہ دیر حکمتنو آغا دو کسان یو دا اللہ پیغمبر حضرت سلیمان علیہ السلام بل امیر المؤمنین مرد مجاہد مولا عمر مجاہد نور اللہ مرمدا حضرت داؤد علیہ السلام دو سلیمان علیہ السلام دا بیت المقدس مسجد اقصا بنیاد کی خو داؤد علیہ السلام بنیاد کی خو حضرت داؤد علیہ السلام وفات
वक्त की दाऊद अलैहिस्सलाम ज़ोई हज़रत सुलेमान उमर 13 साल, 13 साल उम्र की हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बादशाह। बादशाह शो बिया नबुवत अल्लाह वर को 40 साल में आरती सुलेमान अलैहिस्सलाम सज़मा नफस अदखबल प्लार तामीर चिकन मुदा बैतुल मक़दिस आगा पूरा नो सुलेमान अलैहिस्सलाम इरादा उकरा चिला तामीर बैतुल मक़दिस दा पूरा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बादशाह हूँ पैगंबर हूँ, लेकिन दास बादशाहों चुप इंसानान जिन्नातो मारगानो हवा बदे टूलो शानो दे हुकूमत तो दे हुक्म ताबे अल्लाह कर। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जिन्नातो बानी आवाज को दाज़मा दफलार तामीर चिकम दे चिफलार में वफात शो बैतुल मक़दिस तामीर देना निमगड़े बात शो दा बता सुप्रभु जिन्नात वल हरत जिन्नातो बा गटे रात चलावल देवलने जोड़ावल तामीर ढेर मुकम्मल शो लग लाखा बल तरफ दा कुरान फैसला इज़ा जाअ अजलुहुम ला यस्तअखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून। अल्लाह और तबेल सुलेमान स्ता वक़्त फुरदत बद दुनिया नज़े जेब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम नास को चत करो दुआया उकड़ा फिर अल्लाहुम्मा अम्मा मौती अलल जिन्नात दुआया उकड़ा मेरे खुदाया दा दुआ नवाला मार जज़मादा मरबार किदा जिन्नात रान दकड़कना जमा मर्द दीना पट पुसाता चिचर थयो पीतो पता उन लगी कना जगदा शरीर मखलूक दा जमा दयरिन दयरटी राचल जुमा थामीर करे खुदाया का जमल शमा कार फ्रीदी और जुमात बयानिम गड़े फात शिकन अल्लाह और तय टिक करे तो आमिर कबूल हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जनाब को हुक्म को माता यो द शीशे में हराब राजुर चार तरफ तबन और साफ शीशे जवर दीने वो जमा इबादत करो जिनात सुलेमान अलैहिस्सलाम निने हो खपला हमसाया आवाज
امیران عبادت ته ودرېږي همسایه د دې ځنه لاندې داسې کېږي داسې عبادت ولاړ سترګې کلاو دي وفات نفس هم سترګې کلاوې د اصحاب کهف په شان چې جنات شک والي چې دا وفات شو داسې ولاړ جناتو دا غټي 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 راچلولي چارکو د شیشې محراب کې ولاند چا سینه چې راته ونګوري چې دا وړه ګټه راخیستې ده راته په غوسه بشي خپل نمبر بړاولو لپاره کار یې ډېر تېز سلام علیکم وفات او جناتو کته دا سوال وکړي چې جناتو دا سوچ ولې نو کو چې دومره وګړو عبادت خو څوک نه کړی نه ودري جواب دا ده چې جنات عادت د سليمان عليه السلام د عادت نه دوی واقف وو سليمان صاحب کله عبادت خانه ته یو خلول خانه ته میاش پس پر اوته کوم میاش ته پس پر اوته او صحیح صالح ولا جنات کا د کومې ورځې نه چې سليمان عليه السلام داسې پاسا ودرېدل داري فرشتہ رالا حضرت سليمان عليه السلام روح قبض وفات جسم مبارکی صحیح صالح ولا چې څنګه روح دې نه واخیسته ورځ باندې د سليمان عليه السلام کوټې ته د تلان وینا ولګي دې ځای نه وینا ولګي نو داسې راپورا حرت ولا دې کې کال تیر کال چې تیر شو د جمعات تعمیر مکمل شو چې مکمل شو وینا د مرد ورځې نه لګېدلو دې ځای ته راورسېد کوټه یې ډډه شوه چې ډډه شوه ماته شوه سلیمان علیه السلام راپرېوت چې راپرېوت جناتو رامنډې چې کله ولاړو په امسا د جناتو دا مجال نه و چې د ته نږدې راغلي ول چې راپرېوت جناتو رامنډې چې څه چل چې اندازه یې ولګوله شیشه کې کتل راکتل چې دا خو واقعي وفات شوی سليمان ژوندی و الله داسې روبر کړی چې دوی شیشې ته هم نږدې نشته شیشه چې ماته کړه واقع حضرت سليمان علیه السلام وفات شوی کوټې ته چې وکتل ټوکړې ټوکړې ده دړې دړې ده وینا پکې ګرځي چې ناته وی چې دا خو نن نه ده وفات شوی دا به څنګه معلومه وه چې سليمان علیه السلام کله وفات شو نن خو نه ده وفات شو د سليمان علیه السلام د کوټې په شان کوټه یې راوړه وینا یې ورپرېښود وینو په 24 ګنټو کې دومره لږ وخوړه کوټه جناتو اندازه ولګوله چې د سليمان اسلام دا کوټه یې په کال کې خوړلې
دې اندازې نه دوی معلومه کړه چې د سلیمان علیه السلام د وفات یو کال پوره شو. اوس دې طریقه باندې سلیمان علیه السلام مرګ ځکه خوښ کو چې دې کې ډېر حکمتونه وو. دوه لویه خبرې پکې ده چې که زما مرګ جناتو ته پته ولګي بیا دی دا د دین کار نه کوي، جومات نه جوړوي. دومره خبره ده چې دغه زمانه کې د انسانانو دا عقیده وه چې جنات عالم الغیب دي، جنات د الله په قدرت ډېر زر یو ځای ته تللی راتلی شي. انسانانو به ویل چې دوی سره څه شته، لکه نن سبا چې وایي اس کے پاس کچھ ہے نا، اس کے پاس اور علم ہے. غلام بزرگ جو ہے اس کے پاس ایک اور علم، مطلب یہ دا چې غیب ہو سکتا. جنات تو ویل چې موږ سره علم غیب ده. انسانانو عقیده دا وه چې جنات په پټو وایي علم غیب ورسره. نو سلیمان علیہ السلام دا موت چې خدای په دې طریقه واقع کړو، جنات لاړو په خپل هم په شرمونو وشرمېدلو، انسانانو هم په شرمونو وشرمېدلو. ځکه جناتو سره علم غیب وایي نو یو کال دې په دې سخت عذاب کې نه تېرولی، دا ګټه یې نه راچلوله. سلیمان کال مخکې وفات شوی دی، دی لګیا دی ګټې راچوي. قرآن کریم فرمایي فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سآته. علی کریم فرمائے اللہ فرمائے چې کله ما حکم وکړو سلیمان علیہ السلام باندې د مرګ چې سلیمان بس تبنځه کنه کال مخکې حضرت سلیمان نے روح واخسته یو کال علاوه داس په دې اصحاب درولې وفات شویو. جناتو ته فتن لګی دا ما دلهم على موته، جناتو ته خبر ورنکو کنه دار سلیمان علیہ السلام د مرګ بارکی الا دابة الارض، مگر وینو خبر ورکو کنه وینو د څه په ذریعه په څه طریقه خبر ورکو کنه تأکل من سآته. وین راغلي د سلیمان کوټه یې وخوړله ډډه شوه راپرېوته سلیمان راپرېوت کنه. فلما خر کله چې حضرت سلیمان علیہ السلام راپرېوت کنه تبینت الجن، جناتو ته دا خبر ښکاره شوه، دا خبر ورته ظاهره شوه. ویل الله کانو جناتو د شیطانو په شان ماته شروع وکنه، جناتو ماته شروع کړل الله کانو یعلمون الغیب. ویل کاش افسوس څومره
بخوای کمون سر علم غیب وای همون سر علم غیب نشتا علم غیب را سر وای نو ما لبثو فی العذاب المهین کاش کمون سر علم غیب وای بدر رسوا عذاب کی نوے مبتلا کنا دا گٹی بمبلی را چلولائی دا جمعہ تعمیر بمبلی کرائی ہمون سر علم غیب نشتا کنا بل طرف تا چی دا انسانانو دا پیدا وکنا چی جناتو سر علم غیب شتا جناتو مرتلل چمون سر چشتا کنا جنات انسانانو تم جنات کارشو کنا چه دا چٹی زن مخلوق تا دا جنات دا چدرو جن مخلوق تا کنا دی سر علم غیبائی دی جنات و سر دی بدا مشقت کیو کال مفتلا نوائی کنا حضرت سلیمان علیہ السلام دلور یو دا فائدہ و دی طریقہ سرا چه دا جمعہ تعمیر مکمل شو دا دن کار شو کنا بلدا دا خلقو دا قدی تصحیح وشوا انسانانو تا دا جناتو بے بسی انسانانو تا دا جناتو کمزوری انسانانو تا دا جناتو ضعف اغفار شو کنا چه دا غٹی زنانو سر استاقت نشتا کنا دا خدای دی کی دا حکمت ما در طویل چه انسانانو کی یو دا اللہ پیغمبر حضرت سلیمان علیہ السلام چو بادشاہ ہوگو فتی ناشنا عجب طریقہ باندے اللہ مارور اور حکمت دا دو خبر بل کتا سلک سوچ اکڑی یا ہر یو مسلمان کافر سوچ اکڑی او دا حسد نا کاروا نگی نوبل دی اس زمانہ کی ماضی قریب کی دا امیر المومنین مولا عمر مجاہد رحمہ اللہ مرگم خدای پدی عجب طریقہ واقعی تقریبا ضرور کال مخ کی مولا عمر مجاہد وفات شوی زابل کی مردر و دفن کر دا ضرور کال کی دا مولا عمر قیادت کی دا پنام باندی دنیا کی جہاد جاری ہو کنو باون ممالکو سر جہاد جاری دا مولا عمر کرامت کن دی ضرور کالا کی دا مرد پتی چاکتا نوانی دا قبر پتا دا دی جاسوسی پا زمانہ کی چارو کا شیطان او جاسوس تا او دا پیسو لفارا ایمان نا دا پیسو لفارا جاسوسان ایمان هم خرچوی غر هم خرچوی بیان دا مولا عمر دا کرامت چاہتا فتح ہوتا دا دن کار جہاد چھ مکمل شو ملک دا 52 ممالکو نا آزاد شو بے فتح لگی دا 1405 شو او بل دا حکمت فکی چالا دنیا تا دا اخکارا کرا چی گور یا مولا دا سلور کالا مخ کی ما وفات کو دا غپا قیادت کی دا غپا نام جہاد جاری ہو اغا 52 ممالک چٹھیکونا جہازونا اسلحے تمام اسباب ورسرو دا غیبی بسی
او کمزوري ضعف خدای دنیا تختار چې د طاقت سره یې څه ونه ولی چې الله ورسره مل نبی رحمان چې الله ورسره مل نبی رحمان کلشکری ورسره ویت تنها منایرون فرمائی چه گر هزاران دام باشد بر قدم گر هزاران دام باشد بر قدم چون تو با ماهی نباشد هیچ غم منایرون فرمائی چو زماربا کزماخ پوت تازار حد کرے لگے دلیوی کنا لیکن چون تو با مائی نباشدی چو غمائے خدای چستا مدد را سر بترا سر ہے نو ہیچ غم نشتکنا تب مخلاص وے کنا مدد کول والا صرف اللہ ہے وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين لو تاسو بار زمانہ کی پار دشمن کافر بتاسو غالب ہی کنا لیکن بشرط شيء شرط آدھا إن كنتم مؤمنين کتاسو کی ایمان میں ایمان میں و ایمان داسی پکار دا لقد مولا عمر مجاہد نا بی بی سی والا انٹروی اخست چو مولا صاحب امریکی 51 ممالک جان سر ملگر کڑی دی ٹوٹل 52 دی پتا سو حملہ کڑی تچ کڑی ستاسو یہ رہا دا اسامہ ورک مولا صاحب بارہ پویشے امریکہ چکڑائی شیطان نشکڑائی موسر اللہ تاسو بگوڑی ویچی دا امریکہ بنا کامش اگر شاید شکر کر زکم لا صاحب ایمان مضبوط اس ایمان چتا ایمان چلتا اب بلوچی کی بزرگ فرمائی کہ مسلمانان شمی کار ما حیرانا مسلمانان شمی کار ما حیرانا شما اسلام کرتا بدنام ما حیرانا ایرانم جانتا مسلمان وائی منگر تو مسلمان وائی کافر وائی ایران جانتا مسلمان وائی دا ایران فوجن 10 محرم باندی ماتم دا ایران فوجی کمانڈو غم لگیا خوارشی چیزاتا مسلمان وائی فوج دی ماتم کھڑی وجی دا اسلحی دی جوڑی کھڑی بیتا دی فوج تا پلاس ورکا ودا دا اسرائیل و بدالان دی ذلکی ہوا لبنان آزاد کڑا فلسطین آزاد کڑا ماتم باندی تو اسرائیل و تشکست ورکئی چه اونوه پدوار لاسو توری چه اونوه پدوار لاسو توری چا ملکونا پمیرات مندلینا دی فگر مو اخکو حق رات للی نشی حق تل دوینو بخور غاری یا عرب کشمیر کو آزاد کرنا فلسطین کو آزاد کرنا فلان کو آزاد فرما
مینور حرم مبارک کی د حرم امام د جمعې خطبه کې دعا کړه زناز حضرت شیخ سودائی استعمال برکات مولا دی دعا کې ویل اللهم ارزقنا الصلاة اللهم ارزقنا الصلاة في مسجد الأقصى ویل خدایا مسجد اقصا بیت المقدس کې لمونځ کولو توفیق راکړه مسجد اقصا بیت المقدس د اسرائیلو نه آزاد کړه چې موږ هلته پکې لمونځ وکړو کنه ما په دې اړه کې ویل چې په دعاګانو کار نه کېږي کنه چې ونه وهې په دواړو لاسو تورې چا ملکونه په میراث موندلې نه دي فګرنو اوس په حق راتللی نشي حق تل د وینو اوبه خور غواړي احد کې د رسول الله وینه توی شوه کنه واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين